دنیا نبی او زلزی پرمان دغو گنا پزان چی فانی دے دا جہان یو کفن بدی پغاڑوی دسان دغو گنا پزان چی فانی دے دا جہان رابشید زن کدن پتا خولی سلامونه دوستانو تاسو ته معلومه ده چې کوشش کوو موږ چې انسانانو سره سره چې کوم مدارس دي او مساجد دي هغو خدمت هم وشي جمعې مبارکه ورځ وه مسجد الیاس ته لنډي کوتل بازار کې او دا بره چت یا لاندې بیسمنټ کې او بیا په فرسټ فلور باندې هیڅ مشکل نه و غودلته نمازیانو ته سپورټ ډېر کمای او موږ خپله ډېر په مشکله باندې مونځ وکړو ځکه چې ګردونه او دا راتله نو دا خادم دی د جومات جومات خادم دی یو دوه درې څلور پنځه هغه موږ شینواري تاجر دی بس مساجد و امانت یما سره و نو 12500 باندې 40 فوټه یو یو دا پنځه صفه مو له وخته ټوټل 12500 رالی چې جمعې په ورځ دلته خورهږي مونځ بشي جومات خادم دی حواله شو ورته دعا لګاو کړه خلکو ته خدمت کیته یا الله ته ور سره خو کې دا جومات سه پوره واغیش دو دو پاغه جی کې به کار راولې چې کوم جی کې ډډه لګي او یا الله ته ور سره خو کې نیکو چارو باندې چې جمعې په ورځ د خلک منځوره به کوي غر ثواب دی یا الله ته ور سره هغه دنیا کې به کار راولې امين جزاک الله بتا سوچت کې دا لاندې کوزوي دوستانو یقینا چې دا مال او دولت الله انسان له ورکوي خو د مال او دولت سره الله امتحان می بیا او الحمدلله په دې امتحان کې مونږه روان یو تاسو په مرسته باندې الله کورونه مباده کی او یتیم غریب ته حق رسی یو ځل بیا ته يم چې دا سپونه ووس جمعې په ورځ دلته خورګي او بلا خلک دلته په جمع وکاو سوچ وکړه چې څومره اجر به ملاوږي سجده به الله تعالی کی بس هم دغه دنیا ده کوشش کوو غلاور ولا تاجر مونږه یو جهان مننه 12500 سپونه میلاو شو ورته ښکاري پیسې مورته حواله شو یو جمعه تر ورسید پروردګار دې تاسو له مونږ لا اجر راکا امين ورته نه لاړ بشي مختور ځان به وسی زی پور ستړې ستړې به په قبر کې سملی کدی عمر شي زر کالا خود بمری تور خور لا بزی په دنیا کی جوړ بیس لبنگلی